نول نن مونږ راځو د ورډ ډاکومنټ شارټکټ کی کلاس نمبر 5 ته. په دې کلاس نمبر 5 کې مونږ الریډي څلور کورسونه چې هغه اپلوډ کړی دي، تاسو هغه هم کتلی شئ. په دې کلاس نمبر 5 کې به مونږ د یو وی ډبلیو ایکس واي زیډ شارټکټ چې دی هغه به مونږ استعمالوو چې هغه کوم ځایونه کې استعمالیږي او څنګه طریقه یې ده. صحیح شوه؟ تاسو ویډیو تر پایه سره ګورئ او ویډیو مه سکیپ کوئ. اوس مونږ لومړی ردرومو دلته کنټرول یو ته. په اول نمبر کې مونږ سره چې دی کنټرول یو از یوز فار ټیکسټ انډرلاین. کنټرول یو چې دی هغه د ټیکسټ لپاره چې دی د لاندې یو لاین ورکوي. صحیح شوه؟ لکه مونږ په یو کاپۍ کې یو کتابچه کې چې کله لیکنه کوو د یو لاین په سر باندې لیکنه کوو، له دغه ته هم مونږ یو لاین ورکولی شو. تاسو به دغه وهئ، تاسو به دغه سلیکټ وکړئ، څومره لیکنه چې تاسو غواړئ هغه به تاسو سلیکټ پکړئ چې دغه انډرلاین کوئ. اوس له دې ځای څخه هم کیږي دا چې کله وهئ انډرلاین بشي او د شارټکټ چې دی کنټرول یو به تاسو وهئ او بیا تاسو شارټکټ اخیستلی شئ او زه راځم دلته انډو کوم. صحیح شوه؟ دوهم کې مونږ سره دی کنټرول وی از یوز فار پیسټ. زه راځم دلته کنټرول یو وهم. کنټرول یو مونږ استعمال کړی و، کنټرول وی کنټرول. اوس لکه مونږ سره دغه پیج چې دی هغه مونږ کنټرول، زه راځم دلته دغه کنټرول سی کوم، کنټرول سی مې کړو او دلته راځم ډیسکټاپ ته. ډیسکټاپ کې به تاسو د کنټرول وی به ووهئ. اوس دغه پیج چې دی ګورئ دلته مونږ سره بیا یې زه پیسټ کوم. دا مې کپي کړو، کنټرول سی کنټرول وی. دغه فایل چې تاسو غواړئ په هر ځای کې نو بیا تاسو دغه پیسټ کولی شئ. صحیح شوه؟ زه راځم دلته دا کنټرول سی کوم، کنټرول سی کپي او دلته د کنټرول وی په واسطه باندې بیا تاسو کولی شئ چې دغه فایل چې دی دغه بیا تاسو کپي کړئ، پیسټ کړئ. صحیح شوه؟ د کنټرول وی چې دی هغه د پیسټ لپاره استعمالیږي. او دریم نمبر کې مونږ سره رادرومي کنټرول ډبلیو. کنټرول ډبلیو از یوز فار انیثینګ یو وانټ ټو سیو. کنټرول ډبلیو په واسطه باندې مونږ هر څه هغه غواړو چې هغه مونږ سیو کولی شو. راځو دلته کنټرول ډبلیو. کنټرول ډبلیو کې مونږ ته وایي چې د پیج چې دی تاسو دغه بندوئ، خو دغه تاسو د کومه لیکنه چې کړې ده دا تاسو سیو کوئ او که نه سیو کوئ. کنټرول ډبلیو از یوز فار انیثینګ یو وانټ ټو سیو. هغه تاسو لپاره هر څه چې وي هغه به تاسو ته سیو کوي. کنټرول ایکس. کنټرول په څلورم نمبر کې مونږ سره رادرومي کنټرول ایکس. کنټرول ایکس کې مونږ سره چې دی کنټرول ایکس از یوز فار کټ. اوس راځم تاسو ته دلته یو فولډر ښایم. صحیح شوه؟ تاسو به راشئ دلته دغه فولډر ته یا تاسو کوم ایمیج چې وي هغه ور باندې کلیک کړئ. زه راځم دلته کنټرول ایکس وهم. کنټرول ایکس ما چې کله وهم نو دغه به خړ بشي، یعنې هغه به کټ بشي. هر ځای ته چې تاسو وغواړئ زه راځم دلته دغه پیسټ کوم. تاسو دلته وګورئ ما دغه کنټرول ایکس کړی دی، کټ شو. اوس دلته راځم دلته پیسټ کوم، کنټرول وی به ووهئ. کله چې کنټرول وی ووهه له دې ځای څخه کټ شو او دې ځای ته راغی، دې ځای ته کپي شو. صحیح شوه؟ له دې ځای څخه کټ او دلته پیسټ شو، په دې ځای کې نه پاتې کېږي او دې ځای ته راغی. اوس په تاسو راشئ دلته په پنځم نمبر کې مونږ سره دی چې کنټرول وای. کنټرول وای از یوز فار بیگ. دلته کنټرول وای چې دا هغه د انډو په هغه باندې هم استعمالیږي. کنټرول وای په واسطه باندې مونږ کولی شو چې دا کومه لیکنه چې دا هغه بیگ کړو. اوس لکه مونږ سره کمپیوټر کې یو بیگ بټن چې دا هغه هم په واسطه باندې مونږ کولی شو چې دغه لیکنه چې دا هغه مونږ بیگ کړو. اوس دلته مونږ راځو دلته مونږ یو مکمل لغات مکمل کوم ورډ چې دی هغه بیا ډیلیټ کولی شو. کنټرول به ووهئ، وای به ووهئ. دا تاسو وګورئ ډایرکټ چې دی هغه بیا انډو کوي. صحیح شوه؟ د کنټرول زیډ شپږم نمبر کې موږ سره رادرومي کنټرول زیډ. کنټرول زیډ if any text or image deleted you can recover. دغه ایمیج یا کوم هغه چې وي فولډر چې وي یا کومه لیکنه چې وي هغه تاسو نه ډیلیټ شوي، هغې باندې تاسو خواري کړې وي نو هغه تاسو نه ډیلیټ شي. اوس زه راځم دغه ټوله ډیلیټ کوم.
نو دا مو چې کله وهله کنټرول تاسو به ډیلیټ بټن به تاسو وهئ. زه اوس زم دلته مونږ کنټرول زیډ کې ویلو چې هغه هر څه مونږ ته ریکور کوي، چا ریکور کوي او کنه. اوس زمونږ دلته کنټرول زیډ وهو، کله مو چې کنټرول زیډ وهه هر څومره هغه چې مونږ ته وی هغه را پیدا کوي. اوس زه دلته مکمل پیراګراف چې دی هغه زه ډیلیټ کوم. تاسو چې دا پیراګراف چې دی دا ډیلیټ کړئ. اوس مونږ سره هیڅ هم نشته، هر څومره خوري چې مونږ کړی هغه ټوله په اوبو باندې لاړه شي. نو هغه بیا مونږ ډېر ورپسې خفه. اوس مونږ راځو دلته کنټرول زیډ ته. کنټرول زیډ به تاسو وهئ، هر څومره لیکنه چې تاسو کړې وي هغه بیا تاسو ته بیرته را پیدا کیږي. نو مینوال که ویډیو مو خوښه شوي زموږ ویډیو لایک او شیر کړئ. دا څومره ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل لازما سبسکرایب کړئ. خوا کې د ګنټې نشان لازما سره وایي چې زموږ هره داسې نوې ښکلې معلوماتي ویډیو اپلوډ کېږي تر تاسو وړاندې به تر رسېږي. نو مینوال بیا چې تر بلې ویډیو حاضرېږم، تر هغې د خدای په امان.